درنو او قدرمنو مینوالو په دې هیله چې د دې ویډیو ته لیدو پورې به روغ جوړ رکړه او باقی مو هم الله پاک د صحت په جامو کې پټ لره قدرمنو لیدونکو نن ورځ به مونږ او تاسو ټول په ګډه سره د ننګرهار ولایت د کوټ د ولسوالۍ ښکلاګانې ننداره کوو خو درنو لیدونکو په یاد ولرئ چې په کوټ ولسوالۍ کې ډېرې زیاتې اوبه دي نو په همدغه وجه باندې ډیره سرسبزه او شنه ولسوالي ده نو زه خپل انانس یا خپل خبرې ډیر اوږدول نه غواړم ځکه چې زما هم تلوسه ده چې دا د کوټ ولسوالۍ شینوالي او ښایستونه وګورم او تاسو ته هم دا ښکلې ویډیو نن زه ډالۍ کوم خو د ډالۍ په مقابل کې پام کوئ چې چیرته ویډیو درنه شیر نشي ځکه کیدای شي چې د کوټ ښکلاګانې نور خلک هم وګوري نو راسره اوسئ ویډیو تر پایه وګورئ